بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زم تاسو قربا محمد زبیر خان تاسو ګوري سوات ټی وی کتونکو دا وخت منګه په پیزاګټ پارک کې ولاړ تاسو ګوري چې د اختر دویم ورځ ده او د خیبر پختونخوا د بیلبل سیمونه په هغه پېښور مردان څاکوټ صوابه او نور چې کوم علاقې دي دا غینه خلک راغله د بغنټې دد سره دلته کې د پیزاګټ د خېسته نظارو او د سواد د یخوبونه خوندونه اخلي کتونکو زجی دې تاسو په زما پروګرامونه باقاعده په سواټي باندې ګوري وس منګه په پیزاګټ پارک ولاړو د خلکو سره به خبرې اترې کوو د موسم په حواله سره د اختر د دویمې ورځې په حواله سره چې هغه سوي زمونږ سره راځي خو د بنیاد هم زما بهمن زاده نوم دی مونږ نن دویم ورځ د اختر او ماشاءالله یو د حالاتوم د سي زبردست او ورسره موسم او بل سره سواد سین دی ورسره مونږ ډیر خلک انجوای لري او ټول خلک لګیا دي او هر تاسو خلکینه سمره مخلوق راغلي دي او پدی باندې مونږ یو پهار کو یو دغه می احساسوم چې لکه نن مونږ الحمدلله نن د سي زيت را ورسله لکه مخکې څخه حالات تیر شوی نن دا الحمدلله خبره بري او سس مشکلات صدقه نشتی خبر سہولت باندې راغلی دي ډیر خوشاله ما ټول مسافر ته دعا کوم ته الله دې خساتي او ډیر زبردست او ډیر خوله دغه روان دي لکه ته مسافر به خپل جو څنګه کې اوسېږي مزدوري به کم ځایږي هغه ته ډېر د اختر مبارکي بار بار ورکوم الله دې خوشاله ساتي او ډېر خپل دې الله پاک په ټول مسلمانانو رحم وکړي کتن کو د دې ملګری خبر تاسو اور دې په جدا سعودي کې دې مزدوري کوي خو چون کې وس راغله د خپل کلی وطن ته او دلته کې دې د موسم انجوای کوي دا غي سره چې دې د اختر غ مزي د خپل کور ول سره اختر تیر کو نو دیم ډیر زیات خوشاله دي او هغه مسافر رونتا زمونږ د طرف چې زمونږ د سواتوی ټیم د طرف چې ټوټل زمونږ څو ټیم دي هغه وتم ډیر ډیر اختر مبارکي ورکي او د خوشاله پر زمونی وته وړاندې کوي موږ به هله لرو چې زمونږ مسافرونه چې کم د ملک نه بهر دي کا په دوبه کې دي کا په سعودي کې دي کا په کویت کې دي کا په نور ملکونو کې دي هغه ته به موږ هم د خپل سواد د خپل کلی وطن بو ته خیو ولې چې هغه د دی وطن نه بهر دي او دا وطن هغه ته دي کې موږ به د کیمرې په سترګه باندې دا وطن هغه ته خیو موږ به مخ په وړاندې ځو زمونږ سره اوسې بس بس به وې مخو بس چکر د خلک راځي نو چکر د بار خزه دي بالکل اور ډیر خون مو واست سماجی ما مشویم نوم نه تانې نه راغلی کلیوالو ته چې دین اختر مبارک وي ما او نور دا زی ډیر خمزه دا سیل زی دی او دغه دی یار سړی راضی او دلته کې خپل چکر دغه کوي او بس بیا دا کی یوزی او یقینا چې دې ته تانې نه راغلی دی خو چون کې دې زیات خوشاله دي موږ به تاسو ته دې کې خبره بلم او کوچی دلته کې زمونږ د فضاګټ پارک چې کوم تنظیمیه ده هغه انتهایی ناقص تنظیمیه ده ولې چې دلته کې صفایي نظام نشته بلدا چې کوم ملمانه راځي هغه دلته کې د روډ په غاړه غاړه ودرې داغونه ټیکس وسولېږي د لس روپو په ځای چې داغونه تیس روپۍ پچاس روپۍ غاړه وسولېږي دلته کې بیا پارک ته انټر کیږي نو هغه هم داسې کسانی وته درولې چې هغه د دې سره چې کوم اګریمنټ شوی نو په پنځه روپۍ باندې اګریمنټ شوی چې تاسو به پارک ته کم کس انټر کیږي پنځه روپۍ باندې چونکې هغې لس اخلي شل اخلي نو د هغو سره به هم موږ د دې په حق له باندې هغې چې کوم چارواکي دي کوم چې مشران دي د هغې سره به هم خبره تره کوو ولې چې دلته کې زمونږ پارک چې دی دا د سیند ښکلا ده سیند دلته کې دا سیند هغه چې دی خکولام خرابېږي د پارک خکولام خرابېږي دلته کې چې دی د انتظامی طرفه داسې څه قسمه اقدامات نشته ولې چې دا خلک راځي دلته کې ګندونه غورځي دلته کې چې صفایي نظام نشته نو موږ به د دې په باغ لبا نیم داغي د مشران سره خبرې ترې کوو چې په دې اخلاقي سوي اوس دا پروګرام موږ مخ په وړاندې بیا زموږ سره راځي حجیره مینوم د خوازه خیل نه راغلی دا ته په پارک کې ګرځي سونه خوشاله د اختر دویم ورځ ده خوشحال چکر یو علی ټول مرګتم کتونکو یقینا چې تاسو په زمونږ د پروګرام خوښ شوی ولې چې د اختر دویم ورځ زمون کوشش هم داده چې موږ تاسو ته هغه پروګرام نو وړاندې کو چې پای کې تاسو زړه خوشاله پای کې تاسو زړه ته سکونی دا وخت موږ د سین په غاړه ولاړو په ځاګړ فارکم ده او د سین غاړه هم ده نو ګوره چې دا یخواله دا موسم دلته کې ګوره په دې شابان دي زمونږ د جالي کې دا رونه چې دا غم چکر لګی لګیا دي خلک دا پیزاګټ د پارک او د سیند د بیلبل نظارو نه داغي د اخوان نه خوندونه علي د بل پروګرام پر خپل قربا محمد زبیر خان نه جادرا گئی پلوې الله اوس پارم